السلام علیکم زیم طارق زیان صدیقی او تاسو ګورئ دا وخت طارق کلیک یوټیوب چینل پام واړوم د نن ورځې تازه او وروستي خبرونه ده افغانستان او درملنه د افغانستان د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي دغه هیواد د درملو د تولید برخه کې له 1500 تر 2000 سلنې پورې پر ځان بسیا شوي دي افغان چارواکي وایي دا مهال په هیواد کې درنه 1500 ډوله درمل تولیدیږي نبیل د ټاکنو کمیسیون سیستم ته د 1 میلیون تقلبي رایو د داخلېدو مخه ونیول شوه د افغانستان د جمهوري ریاست انتخاباتو کاندید رحمت الله نبیل وایي د ټاکنو کمیسیون په سیستم کې د 1 میلیون تقلبي رایو د داخلېدو مخه نیول شوې ده ډونالډ ټرمپ ویلي افغانستان کې طالب جنګیالي جګړې ته داسې تفریح په نظر ګوري لکه موږ چې د فوټبال یا نورو لوبو نندارې ته ځو طالبان په همدومره لیوالتیا سره د تفریح لپاره جګړې ته ځي ارګ له ارګ په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې جمهور رئیس غني نن د امریکا د بهرنیو چارو له مرستیالې الیس ویلز سره د ټاکنو سولې او امنیت په هکله خبرې کړې دي خبرپاڼه وایي الیس ویلز په بریالۍ ډول د جمهوري ریاست ټاکنو ترسره کېدل وستایل او ویویل ټاکنې د دیموکراتیکو بنسټونو د تحکیم لپاره مهمې او ارزښتناکې دي لوبه د وزیرزی مسینه کتلان لوبډله به سبا سهر 9 بجې د شپږیزې کرکټ لیګ په کوالیفایر لوبه کې د پاراګان بند امیر خاماران لوبډلې پر وړاندې ډګر تخکده کیږي دا و د نن ورځې تازه لنډ خبرونه تر بیا ښې چاري